نجی تعلیمی ادارې اقرا تعلیم القرآن پبلک سکول راجمیرا بټموړی کې د عظمت قرآن د ستاري فضیلت او په طالب علمانو کې مختلف انعامونو تقسیمولو لپاره د یو تقریب تابع کړی شوی و. تقریب کې د قومي اسمبلی پخوانی غړي شیخ الحدیث قاری محمد یوسف، د صوبایي اسمبلی پخوانی امیدوار او د اهل سنت والجماعت صوبه خیبر پختونخوا صدر علامه عطا محمد دیشانی، ډي اس پی هډ کوارټر راجا بختیار او اس ایچ او تانا شملای وارث خان د مشرانو ملمنو په هیڅ ګډون وکړو. همدغه شان په اعزازي ملمنو کې د اهل سنت والجماعت بټګرام صدر سید مومن شاه حیدری، اهل سنت والجماعت جنرل سیکریټري مفتی محمد فیاض، مولانا عزیز الرحمن، مولانا فضل باری، مولانا محمد امین، مولانا حیات الحق او ډاکټر آصف ملک په شمول د علاقې معززین شامل وو. ولی د تقریب صدارت د سکول ایم ډي مولانا مفتی مطیع الرحمن تبسم وکړو. پروګرام کې د سکول ماشومانو مختلف آیټمز چې په کوم کې مل نغمه، نعتونه، تقریرونه، نظمونه شاملو پیش کړل او د ملمنو نه شاباسي اغوستلو سره ډېر انعامونه ترلاسه کړل. په دغه مهال پروګرام کې شرکت کوونکو ملمنو د نرسري نه تر اووم کلاس پورې خپل کلاسونو او سکول کې اول، دویم او دریم پوزیشن اغوستونکو طالب علمانو کې انعامات تقسیم کړل. همدغه رنګ 9 زده کړه کوونکو طالب علمانو ته د ختم قرآن نه پس دستاربندي وکړل شوه چې په کوم کې 10 جنکۍ او 19 الکان شاملو. په دغه موقع راغلي ملمنو په خپل تقریرونو کې وویل چې د راجمیرې په غریزه سیمه کې دارنګي تعلیمي ادارې پرانسته کول او طالب علمانو ته دومره درنې موقع ورکول د مولانا مفتی مطیع الرحمن تبسم د دې علاقې بچو د پاره ډېر لوی قدم دی. موږ دغه لوی قدم ستاینه کوو او د موجوده دور تقاضو مطابق د بچو روښانه مستقبل لپاره د علاقې معززینو ته ادارې سره د مرستې کولو غوښتنه کوو. په دغه مهال د سکول منیجنګ ډایرکټر مولانا مفتی مطیع الرحمن تبسم د راغلي ملمنو د علاقې معززینو او د بچو والدینو د خپل قیمتي وخت وکړلو او پروګرام ته ښکلا ورکولو باندې شکریا ادا کړه. شیراز احمد شیرازي، وایس اف بټګرام، راجمیرا بټګرام.